مشکین څه ته وایي. مشک یو خوشبو ده چې یقینا ډېره قیمتي خوشبو ده او ډېره ښایسته خوشبو ده. ډېر خلک یې خوښوي. بهرحال په سعودي کې چې کوم دی نو ډېر زیات مشک استعمالیږي، مشک، عنبر وغیره. نو د مشکین صاحب دومره خوږه ژبه او دومره خوږ نوم چې یقینا تاسو به ترې ډېره مزه والئ. مشکین صاحب زموږ سره میلمه دی، خو مشکین صاحب ته د ډالۍ وي یو وړوکی شان کته ده، وایي ځان به یوسې خو سینګار له به دې بیا راځي، ځان به یوسې خو سینګار له به دې بیا راځي، پتا چې غرق دی پتا سوی دغه یار له به دې بیا راځي. او که هر څومره لرې لاړ شي پروا نه کړي، که هر څومره لرې لاړ شي پروا نه کړي، تا خړپوسي پکې کړي دغه ښار له به دې بیا راځي. قطعه د مشکین صاحب ته ډالۍ ده. اوس ګرانو کتونکو ګورو چې مشکین صاحب موږ له سره وړي دي، په خوږه ژبه موږ ته څه وایي. مشکین صاحب نظم دی وایي ډېره مو د پس کلي ته تللی وم، ډېره مو د پس کلي ته تللی وم، تنګ د ښار د شوره نه راغلی وم، سیل مې د وطن په زړه ارمان لرو، خیل کې مې تېر شوی زوړ دوران لرو. واه واه، ارشاد ارشاد. ډېره مو د پس کلي ته تللی وم، تنګ د ښار د شوره نه راغلی وم، سیل مې د وطن په زړه ارمان لرو، خیل کې مې تېر شوی زوړ دوران لرو، خو هېڅوک پکې نه وو خلک ټول په کډه تلي دي، خو هېڅوک پکې نه وو خلک ټول په کډه تلي دي، هر یو وران کنډر ته مې په سرو سترګو ژړلي. واه واه واه، مشکین صاحب موږ په ژړا نه کې، تا خو ډېر زاړه یادونه او غمجن یادونه دې را تازه کړه. مننه، الله دې غمګین مه کړه، الله دې غمجن مه کړه. ډېره مو د پس کلي ته تللی وم، تنګ د ښار د شوره نه راغلی وم، سیل مې د وطن په زړه ارمان لرو، خیل کې مې تېر شوی زوړ دوران لرو، خو هېڅوک پکې نه وو خلک ټول په کډه تلي دي، هر یو وران کنډر ته مې په سرو سترګو ژړلي. واه واه، ارشاد ارشاد. وران زموږ جومات و هغه مینه نړېدلې وه، هغه د بابا د لاس حجره مې غورځېدلې وه، موږ به ورته کټ چې په غرمه کې اچولی وو، هغه د کاله مخې ته ونه سوځېدلې وه. وران زموږ جومات و هغه مینه نړېدلې وه، هغه د بابا د لاس حجره مې غورځېدلې وه، موږ به ورته کټ چې په غرمه کې اچولی وو، هغه د کاله مخې ته ونه سوځېدلې وه. نو نشته هغه هر څه به باروده سوځېدلي دي، هر یو وران کنډر ته مې په سرو سترګو ژړلي. واه واه، ارشاد ارشاد. شاړې او سړې هغه د چم ټولې ګودرې وي، نه مې په یو غره کې چنارونه او ګورګورې وي، نه هغه ځوانان نه د رباب منګې محفلې وي، نه د چا په خوله هغه زما خوږې سندرې وي. واه واه. شاړې او سړې هغه د چم ټولې ګودرې وي، نه مې په یو غره کې چنارونه او ګورګورې وي، نه هغه ځوانان نه د رباب منګې محفلې وي، نه د چا په خوله هغه زما خوږې سندرې وي. نه د چا په خوله هغه زما خوږې سندرې وي. واه. او نه پکې چا ولیدم او نه مې څوک لیدلي دي، نه پکې چا ولیدم او نه مې څوک لیدلي دي، هر یو وران کنډر ته مې په سرو سترګو ژړلي. هر څه یې وران کړي اوس په غرونو مې بمبار کوي، واک اختیار د بل دی هر څوک خوښه د اغیار کوي، هېڅ کولی نه شي د هر کس ویې ګنډلي دا، هېڅ ویلی نه شي پر قانون د تور خامار کوي. زی په زی په غرونو کې اغیار مورچې وهلي دي، هر یو وران کنډر ته مې په سرو سترګو ژړلي. نه د چا پګړۍ نه د چا پګړۍ نه په اوږو د چا څادرې وي، نه د پښتنو هغه درنې درنې لښکرې وي، ما عرفان مشکین د چا په سر شمله ونه لیده، نه د مشرانو د جرګو هغه خبر. دا مشکین صاحب د اخرنۍ کړۍ به راته بیا وړاندې کوئ، بخښنه غواړم. نه د چا پګړۍ نه په اوږو د چا څادرې وي، نه د پښتنو هغه درنې درنې لښکرې وي، ما عرفان مشکین د چا په سر شمله ونه لیده، نه د مشرانو د جرګو هغه خبرې وي. هغه مشران مې د قام نشته چا وجلي دي، هغه مشران مې د قام نشته چا وجلي دي، هر یو وران کنډر ته مې په سرو سترګو ژړلي. ډېره مهرباني مشکین صاحب، مشکین صاحب ډېره مننه. مشکین صاحب وایي چې د نن نه څه موده مخکې راغمه چې په کلي وطن باندې حالات ډېر زیات خراب وو. کله چې راغمه نو ټول هغه کیسه یې په خپل نظم کې ډالۍ کړې ده. وایي چې راغمه نو نه مې څوک ولیده او نه چا ولیدم. بالکل د مشکین صاحب خبره بالکل منم. د منلو وړ ده داسې وخت چې په دې علاقه باندې هر یو کور چې کوم دی غمونو ځپلی دی، هر یو کور باندې غم تیر شوی دی، هر یو کور جړېدلی دی، هر یو کور په وینو باندې سور شوی دی. نو د مشکین صاحب چې کوم عرفان مشکین صاحب چې کوم احساسات دي هغه په زړه کې یقینا ډېره لاره کوي، دا زړه غوز غوز کوي. زما په سترګو کې اوښکې راوستي او پته نشته چې مشکین صاحب په هغه ټیم کې څومره په مشکله باندې دا نظم جوړ کړی وي.
مشکین صاحب مننه کو یو نظم براته بل ډالۍ کې او غزل بالکل غزل براته بل ډالۍ کې نو چې مینوال انشاءالله چې مینوال به زم پروګرام تر اخره پورې ګوري ځکه چې مال خپل ځاني ډیره مزه راکوي پروګرامونه هم ډیر کړي دي خدا پروګرام هم مال ډیره مزه راکوي نو مشکین صاحب ستاسو ټیم خلمه یو غزل براته بل ډالۍ کوي نو بیا که خیر خپل پروګرام وغونډو مننه کمقل چې ګوري په دلدل کې ملغلري کمقل چې ګوري په دلدل کې ملغلري پرتی وي د اوبو په لاندې تل کې ملغلري واه واه ارشاد کمقل چې ګوري په دلدل کې ملغلري پرتی وي د اوبو په لاندې تل کې ملغلري زما د سترګو اوښکو د جانانه لپنیسه زما د سترګو اوښکو ته جانانه لپنیسه ته ګوره ترې جوړېږي به منګل کې ملغلري واه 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 ارشاد ارشاد زما د سترګو اوښکو ته جانانه لپنیسه ته ګوره ترې جوړېږي به منګل کې ملغلري د سرو سترګو مېرمنې بس که مه جاړه تاوان د سرو سترګو مېرمنې بس که مه جاړه تاوان دی د سرو سترګو مېرمنې بس که مه جاړه تاوان دی د سترګو نه دې توی شي په کجل کې ملغلري د سترګو نه دې توی شي په کجل کې ملغلري ارشاد ارشاد یو ځل بیا راته ډالۍ کوي مننه د سرو سترګو مېرمنې بس که مه جاړه تاوان دی د سرو سترګو مېرمنې بس که مه جاړه تاوان دی د سترګو نه دې توی شي په کجل کې ملغلري جانانه ستا د غمه مې زړه ټول پولی پولی شو جانانه ستا د غمه مې زړه ټول پولی پولی شو که جوړې ترې الله کې په ګوګل کې ملغلري واه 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 جانانه ستا د غمه مې زړه ټول پولی پولی شو که جوړې ترې الله کې په ګوګل کې ملغلري تکړه وم ننګیلی وم خو ساده وم پښتون تکړه وم ننګیلی وم خو ساده وم پښتون وم تکړه وم ننګیلی وم خو ساده وم پښتون وم اغیارو رانه ټولې پرې په چل کې ملغلري واه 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 ارشاد ارشاد تکړه وم ننګیلی وم خو ساده وم پښتون وم اغیارو رانه یوړلې په چل کې ملغلري مشکین خو به منې ګورې مشکین د کمال ډک دی مشکین خو به منې ګورې مشکین د کمال ډک دی څوک بې نه مني یاره مشکین خو به منې ګورې مشکین د کمال ډک دی راځه نن درته ښایي په غزل کې ملغلري واه واه ارشاد ارشاد ډېره مهرباني عزتمن شي مشکین صاحب ستا د ټیم راکولو مننه کوم